افغان نیوز تلویزیون درنولدونکو سلامونه اونې کې هلې لکه څنګه چې تاسو خبر یاست د طالبان او امریکا ترمنځ خبرې اترې روان دي خو افغان حکومت اندېښنه لري او ویلې دي که په دې خبرو اترو کې افغان حکومت ته ونډه ورنکړل شي ښایي پایلې ورنکړي په همدې لاره کې امریکایي چارواکو ویلي چې په راتلونکې اونۍ کې به رسمي خبرې اترې پیل کړي او که چیرې دغه لړۍ ښه پرمخ ولاړه شي د افغان حکومت استازي هم به پکې ګډون وکړي غواړو همدا موضوع له خپلو درنو مېلمنو سره تر بحث لاندې ونیسو له موږ سره په خپرونه کې مېلمانه دي عبدالجبار قهرمان د ولسي جرګې غړی محمد اکرم خپلواک د سیاسي چارو کارپوه عبدالمجید د ولسي جرګې پخوانی غړی زموږ خپرونې ته ښه راغلاست ښاغلی عبدالمجید امریکایي چارواکو ویلي چې په راتلونکې اونۍ کې به یعنی حقیقي او رسمي خبرې اترې پیل کړي دغه خبرې اترو پیلول څه ډول ارزوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مننه. تاسو پوهیږئ چې په افغانستان کې کومه جګړه چې روانه ده هغه خلک چې د جګړې طرفونه دي هغه معلوم دي چې وی خواته طالبان بل خواته د ناتو قواوې دي د بل خوانه د افغانستان حکومت او د سیمې او هیوادونه او همسایه هیوادونه دي اوس چې کومې خبرې شروع شوې دي د امریکا او د طالبانو ترمنځ البته خبرې کول او د صلح منځته راوړل دا په افغانستان کې د سیمې او د افغانستان د نړۍ لپاره یو ضرورت دی اما دلته دا چې خبرې به کوم په کوم هدف شروع شوي آیا صلح په کوم قیمت به سرته رسیږي دا خبرې د پوښتنې وړ خبرې دي خصوصا هغه وخت دا خبرې د پوښتنې وړ شولې چې دا مسله مختصره د طالبانو او د امریکا ترمنځ مطرحې به شوله د دې نه د افغانستان حکومت یو طرف ته بې خبره وساتل شو نو په دې اساس باندې زه په خپله بعضې اندېښنې لرم چې خدای دې وکړي هغه اندېښنې مثلا د څه لپاره دي یعنې تاسو هم په دې ټینګار کوئ چې باید دغه بین الافغاني تفاهم یو افغان حکومت ته پکې ونډه ورکړل شي کاملا دغه فرق نه کوي بین الافغاني په شمول د امریکا که دا وشي دا ښه خبره ده خو دلته خبره د شفافیت ده دلته خبره د اهدافو ده د موخو ده کله نه کله داسې کیږي چې د دوو طرفونو ترمنځ په یوه موضوع باندې مثلا د طالبو د امریکا ترمنځ په یوه موضوع باندې موافقه راځي هغه د افغانستان د عمومي ټولنې او یا د افغانستان د وجود سره شاید تصادم وکړي نو په دې اساس باندې اوس دلته په دې خبرو کې د افغانستان حکومت ضرور دی که د افغانستان حکومت شامل نه وي هره فیصله چې د افغانستان د خلکو د ملي ګټو د خاورې د تمامیت خلاف د زرې قدر ته هم اوسیږي ممکن نه یوازې دا چې د افغانستان حکومت به ونه مني بلکې یوه بله ملي ستونزه به راپیدا کړي او دا ستونزه به بیا ډېره خطرناکه نه نه ښاغلی خپلواک څه فکر کوئ چې دغه ځل چې امریکا غواړي په راتلونکې اونۍ کې خبرې اترې پیل کړي له تېرو خبرو اترو چې مثلا په پټه توګه د دغه بهرنیو چارواکو د طالبانو ترمنځ کې دې څه تفاوت ولري مننه زه اول زه فکر کوم چې روابط تنه د امریکا متحده ایالاتو هم د طالبانو سره نه دي بلکې د افغانستان د حکومت او یا د سولې د عالي شورا روابط دي ارتباطات شته او دغه ارتباطات فرق کوي هغه څه چې مهمه ده هغه داده چې ایا دغه رابطه نیول د هغه رهبرۍ استازیتوب کوي چې هغوی ته موږ د طالبانو تحریک یا د امارت کوم چې جرګه ده یا کوم کمیټه ده د هغه استازیتوب کولی شي که نه خبرې په قطر کې چې شروع شوي دي له ډېر پخوانه او دغه تګ او راتګ روان ده اوس هغه اساسي پړاو داده چې ایا دغه دفتر به وکولی شي چې د هغو طالبانو چې هغه پیلن په جنګ کې دخیل دي استازیتوب کولی شي که نه او هغه اندېښنې چې موجودې دي او چې طالبانو په منځ کې هم تر اوسه په ډېرو مسایلو باندې اختلاف شته ایا د هغې د حل کولو لپاره دغه کتله چې کومه د قطر کې د طالبانو نمایندګي کوي تاثیر لري که نه
ځکه چې د طالبانو کو د تحریک د اوایلو نام هم وګوري ځینې هغه شخصیتونه یا هغه وزیرانو د دوی په د حکومت په وخت کې چې هغوی یو ملکی وزارت په توګه منل شوي یا هغه وزیرانو چې هغوی نظامي قوت لاره هغوی ډېر برلاسي اوس هم هغه کسان چې په قطر کې نومونه راځي هغوی په نظامي اوضاع باندې د افغانستان دومره تاثیر ګذاره نه دي نسبتا هغه کتلې چې هغه پیلن په افغانستان کې عملا په نظامي ساحه باندې کنټرول او تاثیر لري. تاسو یو بل ټکي ته اشاره وکړه چې مثلا دغه ارتباطات یا دغه اړیکې شته د حکومت ترمنځ او د سولې عالي شورا ترمنځ د طالبان سره، پس ولې حکومت په دې ټینګار کوي چې مثلا موږ څنډې ته پاتې یو؟ تر همدې ورځې هم ټینګار دا و چې افغان حکومت ته تر اوسه ونډه نه ده ورکړل شوې. مهمه خبره، اساسي خبره دا ده چې لومړی شی د مذاکراتو لپاره هغه د اعتماد فضا ده. دوهم شی چې ډېر مهم ده او دا چې اوس راسره سوی ده، هغه د طالبانو واقعي استازیتوب ده، یا د طالبانو هغه هویت ده چې هغه باندې ته اعتماد او باور کولی شي. لکه څنګه چې په دې خوا کې تر اوسه طالبانو باور او اعتماد ځان ته پیدا نه کړ، زه فکر نه کوم چې هغه کتلې چې دلته وي هغه به هم د اعتماد او د باور وړ وي. یعنې تاسو هغه لومړی افغان حکومت نه بولئ، دا بعد د اعتماد فضا، یعنې دغه لومړي پړاوونه چې تاسو ورته د اعتماد فضا په دې کې باید شتون نه درلود؟ ګوره، د افغانستان حکومت نن د افغانستان د خلکو استازیتوب کوي او هر ډول مذاکرات او هر ډول تفاهم بدون د افغانستان د حکومت نه هغه نتیجه نه ورکوي. چې دا یو شی ډېر جدا او دا علاده بحث ده. یعنې که امریکا په مستقیما طالبانو سره تفاهم ته ورسیږي، خو دغه یو نظام چې هغه د افغانستان د خلکو استازیتوب کوي، ګوری دلته یو سوء تفاهم ده. من افرادو باندې بحث کوو مګر په نظام بحث نه کوو. نن په دې نظام کې به افراد وي، منتها دغه نظام د افرادو نه ده، دا نظام د افغانستان د خلکو ته دنده، د افغانستان د خلکو انتخاب ده، دا د افغانستان د خلکو استازیتوب کوي. دا چې د نظام په سر کې ولسمشر ده، یا د نظام په سر کې وزیران دي، یا پارلمان ده، یا قضایي قوه ده، دا د افغانستان د خلکو استازي دولت ته، د دې نه بدون له دې نه مذاکرات کومه نتیجه نه ورکوي. یو شی چې د افغانستان اما طالبان خو په دغه نظام باندې چې تاسو ورته وایئ په همدې اعتبار نه لري او دا خپل لوری نه ګڼي. هغوی وایي چې یعنې زموږ مقابل لوری باید امریکا وي، د دې لپاره چې هغه غوښتنې موږ لرو دغه نظام یې نه شي کولی. یعنې پر ځای یو خبره وکړم چې دا ښه ده چې مذاکرات وسي، دا ښه ده چې طالبان بالاخره د مذاکراتو مینځ ته راغلل، دا ښه ده چې طالبان د جنگ د لارې نه د سولې او د سیاست په لارې مبارزه خپل مخته بوزي. منتها تر اوسه پورې د طالبانو هم ایجنډا او هویت تر اوسه پورې نه ده معلوم چې دوی کومه طرحه لري. آیا دوی د افغانستان د خلکو لپاره کومه طرحه لري؟ د افغانستان د آینده لپاره کومه طرحه لري؟ هغه طرحې چې دوی مطبوعاتو ته راځي هغه فرق کوي. موږ وایو چې کله چې د مذاکراتو میز شروع شي، منتها دا هم یو واقعیت ده، د افغانستان د خلکو استازی نظام ده، دا په فرد پورې اړه نه لري، دا د افغانستان په خلکو پورې اړه لري. طالبان په هغه جوګه هم نه دي که د امریکایان هم ورسره سي، دا نړۍ هم ورسره سي چې دوی به تنها په افغانستان باندې حکومت وکړي او یا داسې چې د افغانستان دغه ټول لس کلن شی او د حکومت په لمنځه سي طالب به حاکم کړي، دا خبره هم امکان نه لري. او کله چې دوه مدیان وي په لومړي سر کې دواړه په لوړو یعنی داسې ارزښتونو کې سره شریک نه دي، یعنې د دې ترمنځ فاصله و. هغه څه چې دا څو کاله ټینګار پکې دی چې یو ځل د مذاکراتو مینځ ته راشي، بیا د افغانستان د حکومت هغه خبره چې اساسي قانون به مني او د طالبانو هغه خبره چې ټول خارجي قوتونه به وځي، دا خپله بیا د یو منځ لارې ته راځي، هغه منځ لارې ته چې د افغانانو او د دواړو طرفینو لپاره قابل د قبول وي. مننه ښاغلی قهرمان، د تاسو په نظر دا خبرې اترې چې شروع شوې له تېرو خبرو اترو سره به څه تفاوت او کوم مشترک ټکي ولري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو لومړی د تلویزیون درنو لیدونکو، د میز ګرانو میلمنو، ستاسو همکارانو ټولو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. خبرې ښه کار دي او خبرې د ډېره وخته سه شروع دي، داسې نه دی چې دا خو صرف پنځه ورځې کېږي چې دا خبرې مطبوعاتو باندې ناخلي. د افغانانو ترمنځ خبرې ګټه کوي، احساسات به ټول طرفونه یو څه شاته وغورځي. یو اصل باندې ګڼ افغانان باید متحد وي چې دا افغانستان د ټولو ګډ کور دی. په ګډ کور کې د هر چا نظریات، د هر چا خیالات خپل ځای لري او هر چا نظریات باید په نظر کې ونیول شي. د ملت نظریات
هر اړخیزه باید په نظر کې ونیول شي. ول یو اصل باید شاید کېدای شي ملت هم ټول ما سره موافق کړي چې دا جنګ اصلا د پردیو دی. دا جنګ بل چا ترپلی دی پر موږ، د بل چا جنګ دی. که نن هغوی دا ضرورت احساس کړی چې جنګ نور ختموو، نو موږ افغانانو ته نه ده پکار چې موږ په دې مابین کې د جنګ د اوږدوالي باعث وګرځو. که رښتیا اراده او عقیده داغسې وي چې جنګ ختموو، دا ښه پال دی. دا به ټول افغانان دې ته متحد شو. اصلي مشکل چې ایجاد شوی دی په هجي صاحب په کومه نقطه کې ایجاد دی، دغه ګونګه سیاسي حکیمه په ځان نه ده. دین دې ټول خلکو سره لاره ورکه کړې. دغه دولت مردان چې په دولت کې دي، دا ما ډېر وارخطا دي چې زه به څنګه سم، اتامیر به مې څنګه سي، یا پیسې به مې څنګه سي، هغه اړیکې به مې څنګه سي، پاچې کې به پاته سم، هغه سم پاته. دغه ګونګتوب خو مخکې هم و، یعنې اوس یې تفاوت په څه کې دی؟ اوس زه راځم دې خبرو ته، رسمي خبرې اترې زه اوس راځم دې خبرو ته. هغه جانب مقابل که تاسو د هغوی د منځ نه هم معلومات ولرئ، هغه هم په عین یو پراګنده حالت کې قرار لري، هغوی هم نه پوهېږي. یو تعداد پاکستان اوس هم لګیا دی چې نوي جنګونو لپاره امادګي ونیسي. په دغه خلکو کې یو تعداد خلک ده اوس هم سربازګیري روانه ده، پر دې عرصه باندې مصروف دي. یو تعداد خلک دغه ته په نیک پال ګوري چې وایي چې هر څومره ژر یو خبره وسي، یو سوله وسي، یو آرامښت رامنځته شي. دا به تر هغې ورځې پورې دا تشویشونه د دوی ټولو سره وي چې دوی ګرده دا د دوی لوی لالا نه دي چې دا دوی په جنګ سره اخته کړي وو. زه باور لرم چې هغه د دوی لوی لالا به دوی ګرد سره کښېني پر یوه میز باندې، بیا یې ته به سره ټولې ارسی، ته به یې برخه مرخه ور معلومه کړي چې هلکه ستا برخه دغه ده، ستا برخه دغه ده، ستا برخه دغه ده. دغه تشویش موقتي دی، دا ډېر دغه ور نه دی چې سړی یا باسه ته یعنې د جګړې لورو چې دواړه لوري ګڼې یا څو لوري ګڼې دا اوس منلې ده چې دتی دې ته غاړه ایښې چې په افغانستان کښې جګړه ستا نه ده، جګړه د بل ده. د بل جګړه دا جګړه که څوک دا ماته ثابتولی شي چې دا د افغانانو جګړه ده، نو بیا کېدای شي وایي چې د دې خلکو رول مهم وایي. وخت کې چې جګړه د پردي ده، جګړه د بل ده، کېدای شي هغه نور په دغه رسېدلی چې جګړه کېدای شي زما په ګټه نه وي، نو هغه به دې تصمیم ته رسېدلی. دا به وګورو چې آیا دا څومره واقعیت ده نږدې ده دا خبره. اوس خو چې زه حالات څارم، پاکستان د یو تاوده جنګ لپاره امادګي نیسي. یعنی که موږ اتمن پر دې ټینګار وکړو چې دغه خلکو چې په قطر کې دفتر جوړ کړي، نو بس هر څه جوړ دي. یا دلته زموږ مشکل همیشه ما تشته ویلي دي چې دوه اړخه لري. یو زموږ خپله د افغانانو ترمنځ اندکرنجي و، نپی کول د یو یو راکشول و یو ایسته کول دي. یو اړخ زموږ دغه زموږ په همسایه پورې اړه لري. دا جنجال په دغه لسیزه کې ډېر ګرم جنجال د دغه همسایه د لاسه موږ ته راپېښ دي. همسایه دا اوس هم لګیا دی سربازګیري کوي، امادګي نیسي چې باید فشار نقطه دی باید وساتي. ولې بیا هم یې موږ غنیمت په دې بولو چې یو نفر افغان هم د جنګ د صف نه خارجېږي، دا کېدای شي د افغانستان په ګټه تمام شي. هغه څوک چې دا اوس مثال بیا پاکستان غواړي چې دی د جنګ دپاره راواڅي، کېدای شي هغه هم د ځان سره دا فکر وکړي چې ورور جانه نو خو نور دي جنګ ول اخر دي نتیجه څه کړل، سبا کېدای شي ما هم داسې کې. دلته د افغان حکومت مسؤلیت دی چې په دغه مقطع کې ډېر په سړه سینه، ډېر په سړو مغزو ګامونه واخلي او هر پریک ته لبیک ووایي. دا خبرو باندې نه طالب اوس ټینګار کوي، قربان مسم یو ویشتم قرن دی. دغه طالبان چې دا ته یې وایي چې نه تلویزیون پرېښوې، نه سرې شونډو نجونې پرېښوې، دا اوس ولاړ شي په کراچیو په کوټه کې دوی ورسره ناستې بانډارونه کوي. دا یو مازي خبره وه، د یو موقتي وخت لپاره هغه حربه وه چې د نورو په مقابل کې دوی استعمالول. دا تشویش ته هېڅوک مه لري. یو ویشتم قرن تاسې خپله دغه نقطې ته خوځئ چې موږ باید سره راټول شو او ګرد محرام یو. ملا صاحب لکه مولانا فضل الرحمن چې هلته دغه بېنظیر سره پر څنګ باندې سرو شونډانو سره ناست دي، دوی به هم دا زموږ د هغې سره ناست دي. هېڅ تشویش مه لري. ښاغلی عبدالمجید، د دغه خبرو اترو یعنې اغېزې به پر سیمه، طالبانو، دولت او نړۍ څه وي؟
کله چې دغه حرکت په افغانستان کې منځته راغو د ناټو د قواو د راتګ سره په کال نیم دوه کالو کې طالبان بیرته منظم شو او جګړه یې شروع کړه په افغانستان کې. پاکستان ته فرصت لاس کې ورغللو چې هغه موخې چې په افغانستان کې لري بخښنه غواړم د هغه موخو د حصول په خاطر باندې فعاله شي. ایران چې کوم اهداف په افغانستان کې درلودل او د امریکې په مقابل کې چې کوم نظر یا مخالفت درلودلو یو ښه چانس و دغه جګړه د پاکستان دپاره او همدا ډول د دغه جګړې په جریان کې ناټو او امریکا چې کوم اهداف په سیمه کې لرل په همدغه جریان او د همدغه جنگ په دوام کې دوی په دوام کې دوی هغه خپلې موخې لاسته راوړلی شوې. اوس کله چې جنگ ختمیږي اولنی ټول منفي اثرات د افغانستان په ټولنه د افغانستان په اقتصاد او د افغانستان د وطن په ضرر باندې وه. کله چې اوس حالات تغییر خوري د دې تقریبا هغه علتونه کوم چې دي هغه دا دی چې مثلا اروپا و امریکا په دې سیمه کې چې کوم اهداف درلودل او افغانستان مرکز ټاکلی و د دې اهدافو د تطبیق دپاره تقریبا اوس چې موږ ګورو هغو اهدافو ته نږدې شوې ده. فلهذا د جنګ دوام نور په افغانستان کې نه غواړي، اما د خبرو کولو او یا د صلح نتیجه به دا نه وي چې کاملا به په افغانستان کې جګړه ختمیږي. امریکا به په یو شکل نه په یو شکل د خپل دوامدار شتون په خاطر باندې د فشار یوه نقطه پرېږدي، لکه څنګه چې مخکې قهرمان صاحب عرض وکړو. بله خبر دا ده چې بل اثر به په سیمه باندې څه وي. ایران هغه اهداف چې په جنگ کې د افغانستان په جنگ کې لاسته راوړل که چېرته دا قطعه شي نو تقریبا دغه فرصتونه به تر یوه حده پورې ایران د لاسه ورکړي، همدا ډول به پاکستان د لاسه ورکړي. په دې ترتیب باندې او داخله هغه تاسو اشاره کوئ چې د سیمې هېوادونه پرې نږدي چې مثلا دغه پروسه په ښه توګه پر مخ ولاړ شي، طبیعي خنډ واقع شي. بلکل دا یوه ډېره صفا خبره ده، لکه څنګه مې چې مخکې درته عرض وکړلو د جنګ په ختمېدو سره د سیمې هېوادونه او زموږ همسایه هېوادونه نشي کولی هغه موخې چې په افغانستان کې لري په اقتصادي سیاسي او نظامي لحاظ هغه لاسته راوړي. فلهذا د دوی جنګ په افغانستان کې د جنګ دوام د دوی په ګټه دی. پس افغان حکومت باید څه دریځ غوښتي حداقل چې د دغو کړنو مخنیوی وشي؟ اوس رزو په افغانستان کې دغه صلح په افغانستان باندې ډېرې مثبتې پایلې لري، ډېرې زیاتې مثبتې پایلې لري. د افغانستان حکومت باید په هر شکل په هر مشروع شکل چې کیدای شي دغه صلح منځته راشي د هغې دپاره باید سختې هلې ځلې وکړي، د احساساتو نه د شخصي ګټو په نظر کې نیولو نه باید تیر شي. دغه پروسه په مسؤولانه شکل سره داسې چې دوی د یو ملت په مقابل کې سخت مسؤلیت احساسوونکي حکومت واوسیږي، باید په دې شکل سره دا پروسه تشویق، ترغیب او حمایت. اما مخکې ښاغلي قهرمان اشاره وکړله چې ویره م افغان حکومت سره همدا ده چې دا څنډې ته پاتې شوی حداقل داسې م یوه معامله ونشي چې په دوی باندې تحمیل شي. تاسو نظر په دې اړه؟ زه په دې هکله باندې دا نه یوازې دا چې قهرمان صاحب سره دا تشویش او ویره موجود دی، دا به د افغانستان د فرد سره موجود وي. ځکه معمولا په دغسې معاملو کې ګوره یوې خبرې ته متوجه اوسیږي چې موږ باید هیڅکله دا فکر ونه کړو چې اروپا او امریکا چې افغانستان ته راغلي دوی زموږ د ګټو ساتونکي دي، بلکې هغوی د خپلو ګټو د حصولو په خاطر باندې د هر چا سره هر نوع معاملې ته تیار دي، خو چې د دوی ګټې خوندي وساتل شي. ویره په همدې کې ده چې دغه خبرې که په دې شکل سره روانې اوسیږي چې د افغانستان ټولنه او د افغانستان حکومت ته نه بې خبره اوسیږي او په خفا کې سرته رسیږي، ویره دا ده چې مطلب څه ته څه غواړي،
کسا مطلب صلح وي باید شفاف وي د افغانستان حکومت خبر وي او که د افغانستان حکومت خبر نشي او دا مسله د افغانستان د ملت نه پټه په بل شکل باندې هغه شي ده نو د افغانستان دا به نه یوازې دا چې طالبان خپلو موخو ته ونه رسوي چې هغه صلح ده بلکې امریکا به هم په خپل دغه پړاو کې د ناکامۍ سره مخامخ شي. زه یو مثال درته وړم ګورې نه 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 ښاغلی خپلواک تاسو ته بیا راګورم ښاغلی خپلواک د تاسو په نظر اوس چې امریکایي چارواکو ویلي دي چې که چیرې د خبرو اترو لړۍ ښه پر مخ ولاړ شي افغان حکومت استازي ته به هم ګډون ورکړي په دې اړه مو ارزونه څه ده؟ امریکا مستقیما طالبانو سره د هغه څه په اړوند باندې چې خلک اندېښنه لري چې د راتلونکي نظام په سر باندې معامله کوي زه فکر نه کوم چې داسې به وي. هغه رابطه چې امریکایانو پیدا کړې ده په هغه رابطه کې کېدای شي نور ممالک هم شریک وي دا به د هغه وساطت لپاره یو ښه اقدام وي چې د افغانستان د پیلي نظام او د افغانستان د مخالفینو چې هغه طالبانو حزب اسلامي دي ترمنځ د مذاکراتو لپاره یو زمینه سازي وکړي او یو امکانات برابر کړي. د امریکا د خاص استازي وروستني سفرونه هند او سعودي او امارات او ترکیه ته دا ټول په دې دلالت کوي چې دوی کوښښ کوي چې په دغو مذاکراتو کې د سیمو د هغو هیوادونو چې هغوی د افغانستان په مسلو کې په یو نه یو نه وړل باندې تاثیر لرونکي دي د هغوی همکاري جذب کړي او له بلې خوا وکولی شي دغو مذاکراتو مستقیما د افغانستان د حکومت یا د سولې د عالي شورا لپاره دغه زمینه سازي وکړي تر څو پورې چې مذاکرات په مستقیمه توګه شروع شي. په دغسې یو جریان کې چې فعلا امریکا په 2014 کال کې یا نړیوال یا ناټو غواړي چې د انتقال پروسه سرته ورسیږي او یغوی په دې باندې اختر چې څنګه وکولی شي وروپورو دغه انتقال مسؤلیتونه افغانستان ټول ته انتقال شي او خپل قوتونه کم کړي هغه اندېښنه به بې جایه وي چې بعضې خلک یې ودري چې په مستقیم ډول به بیا طالبان حاکم ځکه چې دا بیا په دې دلالت کوي چې دغه نظام نور هم واکداره کېږي کله چې د خارجانو هغه کنټرول لمنځزي او طبیعي خبره ده چې د افغانستان د ادارو کنټرول قوي کېږي یعنې د حاکمیت نور هم په سیاسي اقتصادي او نظامي برخو کې تقویه پیدا کوي. نو زه فکر کوم چې د مذاکراتو هغه اصلي محوري ټکی به هم د افغانستان د دولت او د وسلوالو مخالفینو ترمنځ وي چې په دې کې به د تضمین شی چې مهم ده چې طالبان یغشي ته چې اشاره کوي چې هغه مستقیما د افغانستان د حکومت سره خبرې نه کوي یوه هغه مهمه مسله ده چې هغه د اعتماد فضا ده یعنې هغه څه چې طالبان غواړي هغه یو ډار کې دي چې که موږ د افغانستان د حکومت سره خبرې وکړو زموږ نړیوال تضمین به چیرته وي. دغه تضمین خصوصا چې دی زیات تکیه په امریکا کوي چې امریکا په دغه مسایلو کې خصوصا نړیوال قوتونه یا ملل متحد په لویه کې عبارت بیرته د امریکا متحده ایالاتو څخه ده هغه د تضمین نقطه د امریکا متحده ایالات چې یوې په دغه مسله کې د یو ډول تضمین او د یو ډول پوخ اعتماد لپاره چې دی وس ورته مراجعه کړې ده کېدای شي دا خبره وي. د یغه نه علاوه زه فکر نه کوم چې د دوی هغه غوښتنې چې دی لري بدون د افغانستان د اړخ نه چې پیلن په حاکمیت کې دي د یغوی د تفاهم نه یعنی تر اوسه چې دغه خبرې اترې روانې دي تاسو په نظر مثبتې دي دغه پړاوونه باید طی شوي وو وروسته بیا افغان حکومت ته ونډه ورکړل شوې وه که څنګه؟ هر تماس نیول مخکې قهرمان صاحب ورته اشاره وکړه دا یو مثبت لومړی خبره مثبت خبره ده چې طالبان بالاخره مذاکراتو ته آماده شو ګوره دا ډېره مثبت خبره ده. دویم مثبت خبره ده چې طالبانو په دې وروستیو کې چې اعلامیې ورکړې چې د جنګ نه به د مذاکراتو خواته ځي دا خپله مثبت خبره ده. دا هم مثبت خبره ده چې طالبان د امریکایانو سره بالاخره خبرو اترو ته کېناستل له هغه څخه راکښته شول چې لومړی د دوی بې قید او بې شرطه ووځي بیا موږ مذاکرات وکړو. ګوره دا یو لوی پرمختګ ده دا یو لوی د افغانستان د خلکو لپاره یو لوی پرمختګ ده چې بالاخره دوی اعتکا په دې کړې ده او په کومې ورځې نه چې دغه د مذاکراتو او د قطر دفتر د پرانستې خبره سوې ده د مذاکراتو بیرون چې راوتلي مطبوعاتو دا خبره سوې ده د جنګ روحیه په هغو خلکو کې چې هغوی په جنګ باندې انتقا کړې کمزوره شوې ده. ټینګار په همدې ټکي ده چې افغان حکومت ته باید ونډه ورکړل شي. زه د ونډې خبره نه کوم زه وایم چې د افغانستان حکومت باید
د دغه مذاکراتو هغه اصلي محوري ټکی وي ځکه چې مذاکرات که د حکومت سره ونه کې چا سره کوي دغه حکومت جناب قهرمان صاحب نن په ولسي جرګې غړی ده د دې دولت د درېمې قوې د یوې برخې غړی ده دا د خلکو استازی ده ده سره چې مذاکرات نه کېږي یعنی ته دا ټول ولسي جرګه له منځه وړي یا دغه قضا له منځه وړي یا د اجرایه قوه له منځه وړي دلته یو نماینده اداره شته ده چې دا د فرد نه ده دا د افغانستان د خلکو ده ټینګار داره چې دغه لاسته راوړنو په ساتلو سره هغه مخالفین چې دي هغه په دغسې یو پروسه کې راسي چې هغه کې د افغانستان د ملي ګټو خوندیتوب وي په داسې یو پروسه کې راسي چې موږ دغه لاسته راوړنې له لاسه ورنکړو او جنګ به له منځه بوځو او داسې زمینه مساعد کړو چې هغه وسلان مخالفین چې پیلندي هغه په دې نظام کې ځان شریک وبولي او د خپل ځان وبولي لکه چې زه دې ځان بولم لکه قهرمان صاحب دې ځان بولي ګوره په نظام کې به ستونزې وي دې کې شک نشته هر سیاسي نظام د اختلافونو سره ده هر سیاسي نظام کې نیمګړتیاوې دي دې کې شک نشته منتها هیڅ افغان به پیدا نه شي چې هغه وایي چې زه دا نظام نه غواړم دا نظام غواړي د اصلاحاتو لپاره هر څوک په خپل فکر باندې خپل نظرونه وړاندې کوي موږ وایو چې طالبان که د جنګ له لاس واخلي خپله سیاسي مبارزه لکه نورې چې کوي داسې په نظام کې ځان شریک بولي کار وکړي دومره اساسي مسله دا ده چې د افغانستان لپاره ډېره مهمه دا ده چې د جنګ هغه تود سنګر زما په فکر اوس د افغانستان څخه انتقال کېدونکی ده یعنې دغه جنګ له موږ څخه که موږ یې بېرته من هیڅ ټول افغانان و نه غواړو چې بېرته په ځان وتبو دا له موږ نه ځي د دغه لپاره ډېره یو قوي زمینه اوس مساعده ده چې موږ که اوس وکولی شو من هیڅ د طالب من هیڅ د حکومت من هیڅ د هر افغان چې په دې نظام کې په مخالفت کې ده که موږ زمینه بېرته مساعده نه کړو چې خارجان او امریکایان کلک راونیسو چې نه جنګ په موږ وتپئ موږ د جنګ ډګر کوي نو بله خبره ده که نه نړیوال غواړي چې دغه جنګ زمن څخه یو بل خواته او هغه جته چې دی راغلی وو هدف ته چې دی راغلی یو ته انتقال نه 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 ښاغلی قهرمان دا سوال کیږي چې ځینې شخصیتونه د ولسمشر کرزي په څنګ کې دي او هغوی هڅه کوي چې له طالبان سره دغه پروسه ټکنۍ او له حزب اسلامي سره یې ګړندۍ کړي په دې اړه ستاسو ارزونه څه اشتباه کوي ما درته وویل هر هغه څوک چې خپل ځان ته د حق ورکولو صلاحیت ورکولو والی او بل نه پې کولو والی دا زما په کتاب زما په ذهن باندې ماته بیخي اصلا د مفهوم څخه دغه نه دی موږ هیڅوک هیڅوک باید نه پې نه کړو موږ افغانان یو د دغه وطن یو درست دی دا چې د زمان جبر زه چیرې بوتلم بلې چیرې بوتئ بلې چیرې بوتئ که چیرې یو ځلې دا ضرورت پیدا کېږي او دا چانس راځي هیڅ افغان باید حق و ځان ته ورنه کړي چې بل نه پې کړي هیڅ افغان باید ځان ته حق ورنه کړي چې پر بل باندې ځان برتره کړي که د هر چا بیکګراوند ته یې راواخلي کومه کوڅه کې چې دی راروان شوی دی اخر د کوڅې بل شی وتلی دی دا چې دی په کم ځای روان شوی و په کوڅې اخر کې موږ سره رالو ګرد وی وی نکتې ته دغسې عین ستا په وطن کې یو شل کاله مخکې دغسې ګیر معګیر معامله وه دغسې یو بل نه پې کولو چې ولا نه پرېږدم اخري بقایا نه پرېږدم ولې کله چې هم خپل لاس مات کړي زما لاس مات کړي په یو کنډواله خونه کې موږ دواړو سره پیدا کړل که داسې وینو پایلې به یعنې د تاسو په نظر د افغان ملت لپاره د افغان ولس لپاره منفي وي که چیرې ټینګار وکړي بالکل لکه مخکې چې خپلواک صاحب وویل نو دا بیا د وطن په آخرنۍ لحظاتو کې د خپل وطن په وینو باندې یو ځلې بیا لمبولو آداب والا دی دی بیا غواړي چې دا وطن په وینو کې ولمبوي او د دې نه دی ځان تر کرسیو ورسي نو بیا نالت پر دغسې وجدان باندې ولو که زموږ ریاستي جمهوري نه شروع بیا تر عسکره پورې هر څه زموږ په دې لاره کې ولاړ سي تر سره پورې تر ماله پورې موږ افغانان باید نور دې ته متعهد شو چې موږ ټول سره وزغمو یو بل باید تحمل کړو یو د بل د نفي کولو د حالت څخه نور راووزو هیڅوک پر هیچ چا برتري نه لرو دا چې دا مصنوعي جوغې هر چا په سر کې درولې دي هر څوک په یو جوغه باندې افتخار کوي که اوس هغه د ده پر جوغه بحث ورسره وکړي کیدای شي دی خپله وخاندي په اخر کې چې ما هم غلطه کړې وه نو په لحاظه ښه خبره دا ده چې موږ تحمل یو بل د زغم سره ولرو افغان حکومت ته بیا ستا د میز یو مشوره ورکوم
د سړو مغزو دي کار واخلي به برخه نه پاتې کیږي غټکی مټکی دیم سره برابرې کړی دی اغام د سندوالان د دوی نه دي نه غرزی بیا می گزارګې مزارګې اړ یو تورکی خو یو حالت براسي چې دغه یو طرفه جاده به شي د امور د څو کال روانو دغه جاده به څه پراخ شي اوس به خو طرفه د اندوال په کله چې د دې چې خو پیدا کړی دی نمونه نه نه په داسرو کې درول دي ګر په دغه وخت په لپاره پسی مزه تی راځي به څه کې ګر سره روان کاغلی عبد المجید کچیر یعنی د سولې په پروسه کې افغان حکومت ته چې ویل کیږي شاید استازی ته ونډه ورکړي ونډه ورکړل شي د دوی غوښتنې به د تاسو په نظر څه وي؟ دا سوال لږ وروسته ځواب درته وایم. یوه سره خبره چې ډېره مهمه خبره ده، زه غواړم هغې ته اشاره وکړم. د دې سولې په پروسه کې ما په کراتو مراتو دا خبره وکړه چې ما ته او د افغانستان ولس ته د سولې په باره کې تشویش موجود دی، او دا تشویش هغه وخت اضافه کیږي کله چې د صلح په پروسه کې د افغانستان حکومت نه شاملېږي. هغه څه تشویش دی، دا زه ډېر په ډاګه وایم. په دې وروستیو کې د امریکې د سنا د مجلس د ځینو اعضاو هغه حرکت د تجزیه په افغانستان کې د تجزیې په رابطه او په افغانستان کې د فدرالي حکومت په رابطه باندې دا د تشویش وړ خبره ده. خپله د هیلری کلینټن خبرې په افغانستان کې تاسو که واورئ دغه د لګکۍ یو خبر چې اصلا په افغانستان کې افغانستان یو وجود دی آماده یې راپورته کوي، دا په خپله یو بله تشویش وړ خبره ده. دریمه خبر داسې ویل کېده او ویل کېږي، یعنی تاسو دې ته اشاره کوئ چې د قطر په پروسه کې د افغانستان د تجزیې معامله وشي. زه لږ اجازه نه، زه داسې پاس تشویش په کوم ځای ده؟ ګوره، یوه دا خبره چې سنا مجلس راپورته کوي، بلې چې هیلری کلینټن کوي، او تاسو به اورېدلي وای داسې ویل کېږي چې امریکې د طالبانو سره دا خبره کړې وه چې سمتونو باندې به دا قدرت وویشو. دا په دې برخه کې زه په طالبانو او په افغان حکومت دا ډول غږ کوم چې که چیرې امریکا د جنگ د ختمېدو دپاره چې ځان آرام کړي افغانستان ټوکړي ټوکړي کوي، نو زما هیله به د طالبانو نه دی چې د اسلام دعوه کوي، د افغان حکومت نه دا وي چې دا ډول خبرې په هیڅ صورت باندې هیڅ لوری ونه مني. یو دویمه خبره د یوې علامې په ترڅ کې د افغان یعنی د افغانستان په اوموټي کېدو باندې ټینګار کړی، فقط که دې ته راشو چې مثلا د افغان حکومت غوښتنې په دغسې شرایطو کې څه دي؟ اولنۍ غوښتنې باید همدغه د افغان حکومت اولنۍ غوښتنه او اولنۍ شرط باید په امریکا دا وي چې وروره ته چې صلح کوي په صلح کې باید زما ملي وحدت، زما د وجود، د خاورې د وجود هغه باید حفظ وساتل شي. که چیرې دا مسله پکې نه وي، موږ په خبرو کې نه کینو. او همدغه شرط طالبانو د دې په ځای باندې چې دا شرط یې وړاندې کولو، دغه شرط یې باید وړاندې کړی وی او وړاندې کړي دواړه جانبه. دا د یوه مسله. دویمه مسله دا ده چې د افغانستان حکومت د قانون په رابطه قانون مدني قوانین یا اساسي قوانین هغه قوانین دي چې خلک جوړوي د خپل ژوند د جوړېدو په خاطر د خپلو شرایطو مطابق. دا د قرآن کومه نسخه نه ده. زه چې اورمه دلته یوه خبره کیږي چې امریکا ورته ډول وایي هم د افغانستان حکومت چې قانون اساسي به څنګه. قانون اساسي نه د طالبانو د مغز مولود دی، نه د بل ګوند، نه د بل. دا د ملت لپاره یوه وثیقه ده، د خپلو شرایطو مطابق باید جوړ شي دا نسخه. په دې باندې باید د افغانستان حکومت ډېر کلکوالی ونه کړي. یوه خبره دا شی دی. بله خبره زما دا شی دی چې د افغانستان حکومت باید په دې کلکوالی ونه کړي. دا قانون جوړ شوی دی د ملت خوا ده. دا ملت حق لري چې دا قانون د منځوي شي، بل قانون منځته راوړي. دغسې شرایط چې د افغانستان ملي استقلال، د خاورې تمامیت، حق خود ارادیت ته صدمه رسوي،
د افغانستان د حکومت ګډون باید په دغو شرطونو وي. او طالبانو ته هم زه د همدې تریبیون نه وایم چې تاسو هغه څه چې تاسو ژوندي ساتي هغه ستاسو وطن دی، هغه ستاسو خلک دي، هغه ستاسو عقیده ده. په دې کې باید متوجه اوسیږئ چې د دې سره او هغه ستاسو د ولس اراده ده، ستاسو اراده ده، د حکومت اراده ده، د ولس اراده چې دا تهدید نه شي. مننه. دا مزه به ښاغلی خپلواک، د تاسو په نظر یعنی هغه غوښتنې چې مثلا افغان حکومت به لري په څنګ کې به طالبان هم غوښتنې لري، د طالبان غوښتنو ته باید مثبت ځواب وویل شي یا لکه څنګه چې دوی په اعلانو کې ځینې غوښتنې مطرح کړي یا د افغان حکومت لخوا ونه منل شي؟ ګورې، ما مخکې ویلي چې مذاکرات چې کله کېږي په مذاکراتو کې دوه مخالف قطبونه چې کښېني بالاخره یو تفاهم ته رسېږي او دغه غوښتنې بلاخره یو داسې منځ لارې ته رسېږي چې هغه ټولو خلکو ته د منلو وړ وي یا دواړو جانبینو ته د منلو وړ وي. نه د افغانستان د حکومت او نه د طالبانو سلب سلو غوښتنې چې موږ وایو چې دواړو منل کېږي خبرې به مثبتې نتیجې ورکړي، دا په هېڅ د په دې مسله کې نه، په هېڅ مسله کې کوم هغه نه لري، ارزښت نه لري چې دا به دواړه کېږي. طالبان هم په هغه پخوانی قوي سیاسي موقف کې نه دي. دا جنگ چې اوس روان ده د دې جنگ تر شا ډېر یو بیروني قوت ته چې هغه د طالب له سطحې نه ډېره لوړه ده. او زه په دې عقیده یم چې که نن هم ملا عمر افغان یا انجینر صاحب حکمتیار دواړه د دې رئیس جمهور تر څنګ هم کښېني، موږ د دې توقع ونه لرو چې په افغانستان کې د جنگ په یوه میاشت کې په یو کال کې تر اوسه اخري نقطې ته ورسېږي. خو د جنگ مشروعیت به ختم سي، د افغانانو روحیه، د حکومت روحیه به پیاوړی سي، ولس به د دې توانۍ ولري چې بیا د هغو بیګانګانو په مقابل کې کلک مقاومت وکړي. طالبان هغه شرایط چې هغه د دوی سیاسي مشروعیت ده، هغه شرایط چې هغه د دوی حضور د په نظام کې، حضور د په دې سیاسي معضله کې، هغه یې برحق دراده سي. لکه نور قوتونه چې په دې نظام کې شریک دي، دا نننی نظام د هغو دیرس کلنو ټولو تنظیمو څخه یو جوړ سوی ملي مشارکت نظام ده. دا چې نن یا د هغه تنظیم استازیتوب کې کوي نه کوي، په دې دیرس کاله کې چې په کوم ډله کې لوبېدلي هغه خلک ټول په همدغه نظام کې شته ده. یعنې دا نظام تر اوسه پورې لا منحصر شوی نه ده په یو فرد پورې. دا چې هغه څومره ونډه وکړه سوې ده جدا خبره ده. زه خبره به دا وي چې طالبان هم ځان په دغه نظام کې ولي او د دې حکومت دوره چې دوه کاله وروسته ختمیږي د راتلونکي سیاسي رهبرۍ لپاره که دی غواړي خپله مبارزه په دې دوو کالو کې نوره هم پیاوړې کړي. همدغه شوه افغان حکومت یعنی له دې لسو کالو ورکړل طالبان رانغلل، یعنې د حل لاره یې په څه کې ویني چې په څه ډول کېدای شي؟ شرایط فرق کوي، حالات فرق کوي. د افغانستان جنگ د افغانانو نه ده، لکه مخکې چې قهرمان صاحب ویلي، په دې کې سیمه ییز او نړیوال قطبونه یا نړیوال محورونه له هر څه نه کلیدي رول لري. کله چې د نړیوالو دلچسپي په دې جنگ کې کمه سي، کله چې د سیمو دلچسپي په دې جنگ کې کمه سي، جنگ ختمیږي. لکه نن چې رئیس جمهور ویلي چې جنگ زما نه و، دا جنگ د افغانانو د لس کاله و چې موږ دنه، مګر په یو شرط زموږ و چې موږ خپله دا جنگ په ځان تپلی وو. په یو شرط زموږ و چې زموږه درستی او سالم و پالیسی نوی چې موږ له ځان دا جنگ له ځان څخه واړو. اوس هم لکه زه مخکې مې چې ویلي، باید موږ قوي تدبیر او قوي دقیقه محاسبه ولرو چې جنگ نور په ځان راونه تپو. جنگ ځکه نن د افغانستان لپاره د دې شرایط فوق العاده مسایل سوي دي چې خبرو لپاره فوق العاده شرایط مسایل دي او موږ جنگ له ځان څخه واړو بل چیرته. دا جنگ له دې ځای ځي. موږ یو وسیله وو. یعنی نن باید تاسو دا اوس منئ چې یعنې طالبان هم دې ته اړ شوي دي چې مثلا سولې سره یو ځای شي؟ تاسو مخکې اشاره وکړل چې نظر په شرایطو باید هر شی تعریف شي. هغه تحلیل د طالب نه چې په دې مطبوعاتو کې کېږي او هغه څه چې د طالب واقعیت ده، که تاسو هغه وګورئ، دا ډېر تفاوت لري. طالب سیاسي وي، هغه څوک چې فکر لري، هغه څوک چې وړتیا لري، هغه نشي کولی خپله اراده اظهار کړي، ځکه هغه که اراده اظهاروي یا به نیول کېږي، یا به وژل کېږي، یا به له منځه ځي. د هغه لپاره د دغې ارادې د اظهار مرجع نه وه. بالاخره چې دا مرجع وتوانېدله په قطر کې جوړه سوله، دا به بهتره کار وي چې د جنګ مشروعیت له منځه یسي. بیا مې وویل چې جنګ په افغانستان کې په یو دوو کالو کې له منځه نه ځي، خو د جنګ هغه مشروعیت چې ورته ورکړی شوی وي چې هغه له منځه یوسي. موږ وایو چې طالب هم
په دې روادار نه و چې په افغانستان کې داسې بعضې اعلامیې خپرېږي یا بعضې خطونه کېږي یا بعضې شیان کېږي دا هغه څه دي چې بیرونۍ کړۍ دي دلته روانې دي د طالب تر نامه لاندې نړیوال هم دي طالب هم دي او نور هم دي هر څوک اوبه خړوي متل ده چې مایان کې نیسي موږ وایو چې نن د جنګ د مشروعیت د لمنځه وړلو لپاره د سولې خبرې د طالبانو یو رسمي ادرس د طالبانو یو رسمي نمایندګي به د دې دلالت وکړي چې موږ به له دغه حالت څخه راوځو رسمي د مذاکراتو لکه حزب اسلامي چې څو ځلې خپل حیاتونه راولېږل دغه د مذاکراتو رسمي پړاو چې سرته ورسیږي مشکل به نه وي هغه څوک چې وایي چې موږ د کرزي د حکومت سره یا خصوصا د رئیس جمهور سره خبرې نه کوو زه وایم چې ډېر دي چې له دې اتولسو کالو ورسره په رابطه کې دي داسې نه دي لکه دا بیرون چې خلک وایي چې دومره دا نظام په څه نه ده چې تر څو رابطه نه لري مجبوریتونه زیات دي سیمه ییزې مداخلې زیاتې دي نړیوالې مداخلې زیاتې دي منتها هغه څه چې خلک وایي چې خپله حکومت یا خپله ولسمشر به دومره هغه نه وي چې طالبانو کې به نفوذ ونه لري زه وایم زه د دې سره موافق نه یم زه وایم چې کېدای شي ډېرې مهرې داسې وي چې هغه اوس هم مستقیما د امریکای سره په مذاکراتو باندې ترجیح ورکوي حکومت ته هغه مهمه خبره چې بیا کوم هغه د اعتماد د فضا ده چې دوی څنګه وکولی شي داسې یو فضا یا داسې یو چا سره خبرې وکړي چې د دوی راتلونکی تضمین وي مننه ښاغلی قهرمان د تاسو په نظر یعنې څه فکر کوئ چې لکه څنګه چې په خپرونه کې وویل شول چې ورو ورو به افغان حکومت وکولی شي د قطر د پروسې مشری یا رهبری پر غاړه واخلي دغه افغان حکومت مخ چانی ولې کوی دا سار دی په دغه طیاره کې اوس پوه شي په اسطلاح باندې هغه خوم امریکایان پر پیرادي خو باندې چې دروازه جوړ وټکوي که د ده د سولې سره علاقهمندي او په دې کې علاقهمندي چې د خپل چوکیو خطر مطر قرباني دغه پر چم ورته تیار وي خو باندې چې دا ښه خبره ده چې ځای پیدا شو زه درته وایم د ملایانم په عذابو خلکو تی د دوی د مابینه ناس خبر دا اوس هغه خواران په یوسري پسې ګرځېدل وچې دیوال ته درولي وو د دې خو امریکایي صاحب لیس پسې ګرځوي چې په تورلیس کې ابل بل په بور کې ابل سړي دي وژلي دي چې یو نری ګزاره وسول هلته زموږ یو مشکل پاتېږي چې هغه ما درته وویل چې زموږ د همسایه سره دی یا زموږ د منطقې د همسایهګانو سره دی هغه نو که چېرې موږ دغه قرباني ورکړی شول په سړو مغزو مو د خپل خلک سره راټول کړل دا پرځي مرځي مو ګردې سره راټولې کړلې سړی د هغه د مقابلې توانمندي بیا راپیدا کولی شي چې هلکه بس ده حل شي وروسته له هغه بلکل جنګ ډېر یو لوی جنګ دی د مځکې کوره په یو ډېر لوی جنګ کې راګرده دلته غوښتلی هغه څوک دی چې د ځانه یې بچ کړي پښتو کښې موږ یو متل لرو اوس زما څه چې خطا سي په لالا کښې ومښلي داسې دی لکه د اوړو په جوار کښې چې ومښلي شی د ځانه خطا کوي شی مو پر سر ولاړ دی چې مړی له خچې وایي ورپرې وایي انډیواله تماشا وکړي پرېږدي دا دېرش کاله خلکو زموږ تماشې کولې یو څه په سړو مغزو باندې ګنې افغانانو باندې زه غږ کوم چې احساسات مش د دې دغه نهالۍ غلطۍ یې خو موږ ولیدل چې پادشاهان تر څڼکو کش شول موږ ولیدل چې ډېر د لوی لوی اردو خلک صاحب خلکو کلچ کړل په پنجرو کښې واچول نو دلته بیا سوال نه پیدا کېږي که دوی مقاومت کوي دوی د خپل ځان سره اصلا جفا کوي خو ما درته وویل چې جنګ ده بل لوبه ده بل څه چې خانجي وایي بانجان ریزشتي دي ریزشتي دي نه دي ریزشتي نه دي ریزشتي فقط زموږ افغانان په کټ یوه لاره خپله کې چې سره نه ننوځي داسې پله را لاس پله را وګرځوي چې دا لاس مو پله را وګرځوي د همدیواله پوه شي امو د امریکا ډرامه ور ختمه کړل امو د پاکستان ډرامه ور ختمه کړل ولې که احساسات وه دغسې هر چا خپل دا بلډینګ و کور خوښ بالی نظر در افغانستان بیا دې نو دی د خپلو بدبختۍ انتظار وباسي موږ به الله خلاص کړي دې موږ مننه ښاغلی عبدالمجید یعنې داسې کوشش کېږي چې اوس پوځي یا جنګ جګړه ختمه شي او فشارونه مثلا د خبرو اترو له لارې دغه پروسه حل شي د تاسو په نظر پرته له پوځي فشاره یا پرته له جګړې موږ کېدای شي دغه خبرې اترې پایلې ورکړي حال دا چې ویل کېږي باید طالبان هم تر نظامي فشار لاندې وي او هم خبرې اترې وشي ګوره یو د خبرو شروع وي یو یې مختلفې مرحلې لري په اوسنۍ مرحله کې موږ په داسې مرحله کې واقع یو چې طالبان هم کوشش کوي د دې دپاره چې ښه لاسته راوړنه ولري نظامي فشار راوړي همداسې به نړیواله ټولنه او د افغانستان حکومت هم کوشش کوي چې دا شی وشي مګر جنګ د مسلې حل نه دی بالاخره لکه نن چې طالبان رسمي
خبرو تکینی او پرون نک ناسل منگو تاسو چی میدیان او ردلیا مثلا پرون امریکی بداس و چی تالیبانو سر خبرو تا نکینو نن هماغ امریکا دا چی خبرو میستر اوراندی شوی دا نن هماغ تالیبان دی چی دی خبرو میستر اوراندی شوی دی یعنی دی مسئله حل پا چی شکی دی بالاخره چی سل دی عمری بیا با هم تا خبرو تکینی بیا به هم خبرو تکینی هم داغه وقت خوب په خبرو که افغان حکومت یعنی افغان لوره چی عبارت افغان حکومت او طالب څخه دی خپل ملی ګټي د خپل مملکت وجود خپل عقیده او خپل اراده او دغه تمثیل باید په خبرو کې په نظر کې نه کاغله خپل واکلان د تو کوي څنګه کېدای شي چې د قطر پروسه کاملا یا په بشپړ توګه افغاني شي حال دا چې مخکې اشاره ورته وشوه چې امریکا هم هم پکې وي اما رهبري د افغانانو په لاس کې شي دا ډېره اسانه ده د افغانستان د سولې عالي شورا چې جوړه سوې ده یو ځل د بیا په کتنه وسي یا هغه خلکو زه کله کله تعجب کوم په جرمني کې یو تعداد افغانانو غونډه جوړه کړې وه او بالاخره دلته په مطبوعاتو کې هم ویلي چې موږ ته د طالبانو د سولې په خبرو کې ونډه راکړسي جناب محقق صاحب له اول ورځې نه د سولې په عالي شورا کې شامل ده هغه شورا چې د طالبانو سره د مذاکراتو لپاره جوړ شوې وه په هغې کې خو جناب په اول ورځ ناست و یعنې دا خبره چې اوس بیا یو نوی شی رامطرح کوي دا مې په دې خاطر ویلي چې د افغانستان حکومت د جرګو د پرېکړو سره سم هغه لوی کمیسیون هم چې ایجاد کړی دی خاطره چې سبا څوک انتقاد ونه ولینسي چې په دې کې د افغانستان ټول قشرونه نسته سره هم دی چې یو د سولې د عالي شورا د کار د سستۍ وجه دا وه چې دغه ترکیب ډېر لوی و دا حجم ډېر لوی و خو هغه مصلحت چې کې شامل و چې نن جناب محقق صاحب شکایت کوي هغه خو په اوله ورځ رئیس جمهور راکړی و زه مطمئن یم چې که یو ځل د افغانستان حکومت او د سولې عالي شورا قوي د ځان څخه وړتیا وکړي او فضا د اعتماد پیدا کړي زه مطمئن یم چې نړیوال خصوصا امریکا به هم په دې باندې قانع وي چې نور یو ځل ځکه بالاخره هم دوی ته راځي چې دا پروسه بالاخره دوی ته وسپاري او دوی د اعتماد فضا په دې حاکمه کړي چې هغه طالبان چې نن باور نه لري باور پیدا کړي مننه ښاغلی قهرمان که په لنډه توګه ووایې څنګه شونې ده چې دغه لړۍ هم افغاني شي او افغان ملت د سولې او ثبات خواته لاړ شي چې ټول ساړه شو د سړو مغزو خاوندان شو پر یوه نقطه توافق ولرو چې جنګ د پردیو جنګ د بل دی زموږ د خلاصون او د نجات لاره زموږ متحد بدن دی موږ یو بل په غېږ کې نیول دي یو بل تحملول دي بس مننه له درنو میلمنو څخه په مننې دا وه زموږ خپرونه تر بلې خپرونې چې بیا ستاسو درانه حضور ته حاضرېږم تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم الله مو